محسن داوړ وایي چې طالبان د ټوپک په زور راغلي او باید د ټوپک په زور وویستل شي. دا چې داوړ څرګندونې ولي او چیرته کړي، راځئ دغه راپور واورئ او په پای کې خپل نظرونه هم را شریک کړئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي محسن داوړ د تاجکستان په پلازمېنه دوشنبه کې د طالبانو خلاف راټولې شوې غونډه کې وویل، طالبان په دې هڅه کې دي چې بهرني هېوادونه یې په رسمیت وپېژني، خو په کوردانه مشروعیت ته یې پام نه دی. محسن داوړ د طالبان اوسني نظام او د نه مشروعیت په اړه وایي، طالبان د ټوپک په زور راغلي او باید د ټوپک په زور ووزي. داوړ دا هم وایي چې پاکستان په افغانستان کې د خپل ستراتیژیکي ژورتیا په لټه کې طالبان پیاوړي کړي دي، چې دا د جګړې اوږدمهاله اغېزې او سیمه ییز تحرکات نور هم پیاوړي کوي. په دغې غونډه کې د آسیا د بېلابېلو هېوادونو استازي د افغانستان او سیمې د امنیتي وضعیت، د یو ټول شموله حکومت پر جوړېدو او په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه خبرې کوي، خو طالب چارواکو یا حکومت تر دا مهاله په دې اړه څه نه دي ویلي. تاجکستان په داسې حال کې د طالب ضد شخصیتونو د غونډې کوربتوب کوي چې یوازې څو ورځې وړاندې روسیې هم د دغه ډول یوې غونډې کوربتوب درلود، او هلته هم طالب ضد شخصیتونو جبهو او ډلو ته بلنه ورکړل شوې وه. که څه هم د یادې غونډې په تړاو ډېر څه نه دي ویل شوي، خو طالب ویان ذبیح الله مجاهد یې په اړه غبرګون ښودلی و او روسیې ته یې خبرداری ورکړی و چې د دوی د حکومت پر ضد دې د دا ډول غونډو جوړېدو کوربتوب نه کوي. ذبیح الله مجاهد د خپلو مخالفینو په اړه ویلي و چې دوی په ملت بوج و، او که چېرته ولس ورسره خوښ و نه، له فتحې وروسته به یې په کور دننه ځای شوی وای.